بسم الله الرحمن الرحیم د پلوشی یو بل تاریخی پروگرام سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو قدرمنو پنننی پروگرام کې مونږه د پیښور یو داسي لوی تعلیمی ادارې تاریخ ستاسو په خدمت کې راوړی دی کم چې د دې علاقې ډیر لوی لوی خلک زیږولې دي او اعلی مقام ته رسولې دي دا لوی اداره د پیښور اسلامیا کالج پیښور دی دغه لوی امارت مخې ته مونږه موجود یو د دې لوی ادارې سره تاریخي پس منظر دی د دې بنیاد په کال 1943 کې کېښېدل شو او د هغه وخت نه تر دې دمه پورې دی کم لوی لوی شخصیت او زیږول کم لوی لوی شخصیت تاریخي مقام ته ورسول دا یو خپل ځان لا تاریخ دی په دې ټولو خبرو اترو به مونږ د دې ادارې د واکمنو سره د دې لوی لوی عہدیداران سره خبرې اترې کوو او با ستاسو ته په دې پروګرام کې وړاندې کوو چې آیا دغه ادارې اوس په کم مقام کې دا او د څومره طریقې کړې د دې علاقې د تعلیمي ادارې لپاره د تعلیمي پرمختګ لپاره کم کار کړی دی دا ټول به زموږ د پروګرام برخه وي د خیبر پختونخوا تاریخ کې د دې صوبې د سرخار پیښور لوی تعلیمي ادارې اسلامیه کالج یو مقام او حیثیت دی دا اداره چې خپل تاریخ او ثقافت لري دې ادارې اوس د یونیورسيټي شکل اختیار کړی دی او یو بل اهم اقدام د دې ادارې په تعلیمي نظام کې د کو ایجوکیشن اضافه هم ده د برصغیر د تقسیم نوړاندې د دې خورې تاریخ او کلتور په مختلفو دورونو کې مختلف او منفرد پاتې شوی د دې ځای تاریخ په دې حواله هم ډیر اهم دی چې د دې صوبې سرخار پیښور ته دا اعزاز حاصل دی چې دا ځای د پخوانه د منځني ایشیا ملکونو لپاره د تجارت مرکزی ښار بلل کېدو همدغه وجه ده چې دلته د مختلفو تهذیبونو خلک راغلي او پاتې شوي دي د دغه خلکو دلته ناسته پاستا ځان له تاریخ او کلتور لري نو ځکه د دغه تهذیب رنګونه هم د دې خاورې ثقافت کې ګډ شوي دي د مختلفو ثقافتونو ګلدستې نه پس د دې ځای نوم د ګلونو ښار کې بدل کړی شو هر کله چې د سیمه کې د ازادۍ لپاره تحریکونه شروع کړې شول نو دغه تحریکونو سره سره په دې ځای کې د سیاسي بصیرت او تحریکي ازادۍ جدوجهد مضبوطولو لپاره د علم او زده کړې ضرورت هم محسوس کړې شو د کم لپاره چې د دې علاقې لوی مجاهد حاجی صاحب تورنګزی عبدالغفار خان المعروف بچا خان صاحبزاده عبدالقیوم خان او پیر مولانا دوست محمد بارکزی نمونه د یادولو وړ دي ویل کیږي چې صاحبزاده عبدالقیوم خان په زړه دماغ کې یو خیال رالو چې د علیګړ تعلیمي ادارې په شان یو اداره دلته کې هم قایم کړی شي د کم عملی کولو لپاره چې د دې ځای شتمنو خلکو د چندو سلسله شروع کا او په ډیره لږه موده کې ډیرې پیسې راجمع کړې شوې دا سدجی چې په کال 1913 خواوشا کې د علیګړ مسلم کالج س سټوډنټان چې دینو هغه د سر صاحبزاده عبدالقیوم خان خواله لاړل او هغې ته وویل چې یاره مونږه په علیګړ کې ځان له یو هاسټل جوړول غواړو نو د هغې دپاره زمونږ سره مدد وکړي چې اندر راله راکړي نو هغې کې داسې وشو چې سر صاحبزاده ورته وویل چې یاره تاسو هلته هاسټل جوړوئ نو خو هم نه ده چې دلته یو کالج جوړ کړو نو هغې ورته وویل چې دا خو ډېره ښه خبره ده نو هغې داسې شروع کړو چې یو کمیټي جوړه شوه سر صاحبزاده عبدالقیوم خان د هغه وخت چیف کمشنر چې و لکه ګورنر هغه و سر جارج روس کیپل نو هغه ته یې خواستو کو هغه یو کمیټي جوړه کړه د هغې صاحبزاده صاحب مشر کو او هغې د دې دپاره طریقه کار جوړ کو او بیا یې د چندې دپاره خلکو ته خواستو کو نو د ټولو نه وړمبۍ چنده د ښار یو سیټ و د هغه نوم و کریم بخش سیټي هغه 50,000 روپۍ چنده ورکړه نو په هغې باندې د اسلامي کالج دا غټ جومات چې دی دا په هغې جوړ شوی دی د دې نه پس بیا د ټولو نه زیاته چنده چې ده نو هغه ورکړې ده د نواب د دیر نواب اورنګزیب خان عرف چاړه نواب هغه 1,50,000 روپۍ چنده ورکړې ده او 450 ونې ورکړې دي نو دا د نواب اف دیر د ټولو نه زیاته چنده وه بیا په زنانو کې د پړانګو 400 یو زنانه وه بی بی جان په نوم باندې یادیږي چې هغې د خپل ټول کالی د اسلامي کالج په جولای کې واچول خلکو ځمکې ورکړې خلکو نقدې ورکړې او د اسلامي کالج دغه کار چې دی دا خدای روان کړو د چا سره چې هیڅ نه و پیسې نه وې نو هغې راغلل وې مونږ پکې د مزدور په حیثیت باندې مفت کار کوو نو دا د دغه مشرانو په دعاګانو د هغوی په روحانیت باندې دا اداره روانه شوه او په کال 1913 کې د مارچ په شلم تاریخ باندې د دې بنیادی خښیو او د هغې نه پس
بیا په کال 1914 کې هم په دغه کال په یو لسم کې بنیادی خدای شو او په کال 1914 کې بیا په دې کې کلاسونه شروع شو او د دې د پر خپل د خختو بټۍ جوړ کړی شوې د دین علاوه د دې د بنیاد چې کله خو د کېدو نو سر صاحب زاده عبد القیم خان ډیر خيار سره اغه ته زکه د سرحد سر سید ویل کیږي اډیرو خيار سره په دې وجه چې هغه پاغه باندې پویدو چې پختاره به د فرنګیانو په اداره کې سبق نه وي نو د دې نوم کې خو دارالعلوم اسلامیه بیا د دې نه پس د دې یو بل خاصیت هغه دا و چې هغه وی چې کده د افتتاح چرته سو کانګریزو کې نو بیا هم په کې پختانه سبق نه وي نو دا هغه وخت د ډیر لوی مجاهد او د ډیر لوی روحاني شخصیت حاجی صاحب تورنګزی چې دغه وخت کې فرنګیانو ته وانټډ او هغه په مومندو کې پناه اخیستې او هلته هجرت کړی و د هغې باوجود هغه په سپین اس باندې سور راغې او د سپینو زرو په کرنډۍ باندې سیمټ کېښود او بیا پې خخته کېښوده او د هغه وخت دین چې و قطب شاه صاحب یو دین و هغه تلاوت وکړو او د هغې نه پس دعا وشوه او حاجي صاحب تورنګزی په سپین اس کېناست او بیرته لاړ او د ډاکټر شکیل د لیک مطابق هغه وایي چې تقریبا 10,000 خلک دلته را جمع شوي وو د دې ټولې خواو شا علاقې نه او دې خلیلو خلکو چې دی دوی ورله ځمکه ډېرې په ارزان قیمت باندې ورکړې وې ډېرې په مینه مینه ورکړې وې خوشحاله وو چې یاره اسلامي کالج جوړېږي او داسې اداره جوړېږي چې هغه به د دې خاورې په بچو یو انقلاب راودي بیا په دې اداره کې ډېرو غټو غټو خلکو سبق ویلی دی په دې اداره کې ډېر لوی لوی خلک چې دي د خیبر یونین ممبران پاتې شوي دي د هغې لایف آنری ممبران په هغې کې جواهرلال نهرو دی په هغې کې ګاندی جی دی په هغې کې شهنشاه ایران دی په هغې کې خالده ادیب خان هم ده په هغې کې د دکن نوابان دي په هغې کې زموږ د علاقې ډېر غټ غټ شخصیتونه ډېر لوی لوی نومونه دي نو دا د دې اسلامي کالج خاصیت و چې هغه دا ټول خلک په دې یو پوینټ متفق کړه چې یاره یو داسې اداره په کار ده چې دې سیمې ته خیر ورسوي او بیا اسلامي کالج په ټوله دنیا کې خپل دغه بچی خواره کړي دي په هر وطن کې په هر سیمه کې تاسو د اسلامي کالج لوستي شازلمي لیدی شئ په دغه کې که د صحت میدان دی په دغه کې که د انجینیرنګ میدان دی که دا د جوډیشری میدان دی که دا د ایجوکیشن میدان دی هر ځای ته چې ځئ نو تاسو ته پکې د اسلامي کالج ډېر لوی لوی خلک په لاس درځي او د دغه اسلامي کالج د سټوډنټانو خاصیت دا دی چې د دوی یونیفارم او د دوی دلته چې کوم قاعدې قانون و نو د هغې اثر چې و د هغې په ټول ژوند و او د اسلامي کالج سټوډنټ زه په یقین سره وایم چې د اسلامي کالج سټوډنټ چې په 200 خلکو کې ناست دي نو پته لګي چې دا د اسلامي کالج سټوډنټ دی ځکه چې د هغه په شخصیت کې یو وقار وي د هغه کې یو درناوی وي هغه کې یو ډېر عجیبه غوندې د نورو خلکو نه بدل رنگی نو دا د اسلامي کالج ورکړه وه او د اسلامي کالج دغه فیز چې دی مسلسل روان دی په 2008 کې د اسلامي کالج د کالج د یونیورسټي شو مخکې به پکې 2-3 زره خلکو سبق وي اوس پکې 12-13 زره خلک سبق وي مخکې پکې یوازې هلکانو سبق ویلی شو اوس پکې جینکۍ هم سبق وي نو د دې وجې نه د یونیورسټي کېدو نه پس د دې د فیض هغه دایره نور هم فراخه شوه جی قدرمنو دا وخت موږ سره د پېښور اسلامي کالج د الومنای صدر محمد زمان خان محمد زی صاحب موجود دی دې سره به د دې اسوسیشن د قیام او تر دې دمه پورې د دې څه کارکردګي وه د دې ضرورت ولې پېښ شو په دې ټولو باندې به خبرې اترې کوو او بیا به د اسلامي کالج په تاریخ باندې به هم لنډ شان خبرې اترې ستاسو په خدمت کې وړاندې کوو نو دا وخت موږ سره محمد زمان خان محمد زی صاحب موجود دی دې ته اول په پروګرام کې هرکلی وایو جی بسم الله الرحمن الرحیم زم تاسو ته هرکلی وایم تاسو وخت راکو تاسو رالی ستاسو ډېره شکریه ډېره مننه ستاسو دا راته وایي جی چې د دې الومنای اسوسیشن ضرورت ولې پیښولو او دا په کم سن کې د دې قیام رالو چیرنګ با دا اسلامي کالج خو آلموسف زکمه چې 146 سال برابر شو جی 146 سال برابر او په ټوله دنیا کې اسلامي موجود دي جی او په ډېر غټ غټ ډېر ډېر غټ خلک دي زه دا وایم چې سائنٹسٹ او کم کم خلک دي دا څه دغه لښته شوبا چې کې اسلامي نه ناس په ډېر غټ غټ ودو باندې نو تاسو وګورئ تقریبا چې 12 دن ګورنران تیر شوي دا مهابت تصویر لګېدلی او 6 دن چې منصران تیر شوي اسلامي کالج دې وخت دواړه ګورنر صاحب او وزیرا صاحب دواړه د علمنای دي تدې دي نو اوس به دا کوو چې دا علمنای ډېر خوارو
دل تبا مونټور راتلو خو څه ترتیب نو او ډېر غټ غټ خلکو دا خواهش وو چې یاره د کالج کې زه سر داسې کار وکړم چې د هغې طالبان تاسو هغې دغه ملو شي پیدالوژي ورسېږي نو هغې سه فورم نو بالکل را بلل لا بلل نه به چا پېژندل دا څوک دی یو غټ جرنیل به راغی یو غټ جج به راغی یو لوی سینټس به راغی که نه یو لوی لوی لکه ډېر لوی خلک تېر شوي هغه د غربان ګرځېدل او دا سه ترتیب نو د په 2000 کې بسره شادی پرنسپل همزه کې لبنده اسلامیانو هغوی مشوره وکړه چې یاره دا خلک خو ډېر تر پېدل دي او داسې یو دغه په کار دي سچویشن چې دا راځي مونږ ټول پایه کې راغونډېږو نو الحمدلله په 2000 کې د دې دا بنیاد کې خوده شو دا شروع شو د دې خاص کر فاونډر چې دغه بسره شاه صاحب دی چې انګلیش دغه وکړی جی دا زموږ استاد و جی په 90 زمانه کې جی جی ښه نو دغه وخت کې جی د دې لکه هغه بنیاد کې خوده شو کنه جی او اړومبه دغه بیا سټارټ د کوم دینه وخت 2000 دا 2000 شو او وکړه ما خالي کې 15-20 ممبرانو شروع کې بیا هغه مشروع کړه او ما غوی بیا آئینم جوړ کو هغه بیا کې دنه بیا له شروع شو نو یک پریډن جوړ شو نو باندې پریډن شو دا جنرل خورشید علی خان صاحب چې گورنر پاتې شو دا هغه نه پات بیا دا روان شو سل سره روان شو نو زمون په این کې دا چې دوه کاله پس پیل شینی دوه کاله پس الیکشن بي دا کې سیکرټری جنرل او ایگزیکٹ ممبران او کیبینټ د شپاتانو کیبینټ ته صدر جنرل سیکرټری وائس پریزیڈنٹ فائنانس سیکرٹری انفارمیشن سیکرٹری دکا عباسین سے انفارمیشن سیکرٹری نو ہر دو کال پاس الیکشن کی گئی لمبے بانے دا خوشی علی خان ہو دیم دل بیا اعظم خان ہو دریم دل سیکرٹری دریم گورنر سے جنرل علی مجان سے ہارڈنگ مرگر کلاس ہوئی ہو دس زما پر دور کے چکے میں الیکشن ہو دا تاریخی الیکشن ہو ہاں زکا چھ دس الیکشن ہو جما خالے سے آگاہ ٹول دنیا تک الیکشن کارا شو قتل ہو او ډېر زبردست او ډېر اعلی له شو صفا سوترا او ډېر دنیا کې ټول راغلی و او آی کې څنګه ټول کې بیرل څنګه ټول بنل راغی نو زما دا سرورم کالج ز صدر به ان شاء الله کې خیر نو اوس با ګذنګ خپل له شنګ کې ډېر ما دال شنګ کې او دا الیمینای د دې په وجه راغونډیږي کال کې خو یو ځل خام خارازي ای دا مونږ ای جی ایم انوال جنرال میټینګ اسه مو شي لکه تربلې ته مونږ ټول تلو له ملای مونږ تلو ډېر خوشاله شو تاسو مختلف ضرورت ترخم ته مونږ تلو زه هغه انچارج ترخم دغه تا ټول دې ذات یې ملای بوتلو نو او دا کار کې یو یا دو پروګرام هم حقي دا وی ضروری او دلته کې یې یو د نه دا د دې منه برګور چې کوم دی سابقا د دې دی دیوالو سره بډو سره اون سره محبت دی واقعي جی دا سوچ وخت واړی کړه نو هغه بیا دې سپړلې دا دا خو لکه بالکل لکه پریکټیکل برته زه ویم چې دلته کې زه د اسلامي کالج چې کوم یو وخت کې سټوډنټ پاتې شم چې دې احاطه کې سړی داخل شي نو وایي چې دا دیوالونه مې خپل کړي لکه واقعي دې کې څه کشش تري کنه جی نو لکه اوس دا راته وایي چې تاسو د سټیشن تر دې کوم شل کال تقریبا پوره شو کنه جی دې دوران کې تاسو څه اچو میټر کو دموږه چې په کوم عین کې خبري ضروری اګه دا دې چې دا اول بوي شکم دي دا رغونډول ته دې مدد کول د یو بل سره پہچان کول ها ته یو بل پیژني او راشي پر سره خپل زاره تاریخي روایت کې دا غو ورو کی نو په دې دوران کې دا 2000 داس کار شپې شروع شوې سرټال له موږ باقاعده د مرګ لري پیسې راځي الیمینای او هر کال موږ کار شپې پر کو کله 200 وی کله 100 وی او 10000 فیکس ته تقریبا چې موږ کروڑ نه زیات ورګه سونه موږ 1.50 برابر شوې ایک اس بورے پدی 20 سال کے یعنی 1.5 کروڑ نہ زیادہ منگا اسکالرشپ غور کری آئل علاوہ زنگ علی منائی کی چاچا ضرورت تھی امنگ ہوتے اتلو کچھ بھائی دے اسٹوڈنٹ ضرورت تھی باقاعدہ راضی اور ہر سکی پیسی روڑی ہر قسم مدد کی دا سے اغم دے زیادتی جب منگ جاتا ٹیلیفون بھی دا خبر راشن راضی باقاعدہ اور ہیلپ کی نو اس پورے دا دے ڈے اسٹوڈنٹان دا فی چې هغه الیمنای سپورټ کړی وي په پی ڈی کې لګیا دي زموږ اسٹوډنټان چې هغه الیمنای سپورټ کړی دی وکه انجینئرنگ کوي په غلام شاہ خان کې ٹائپ انرجی کې انجینئرنگ کوي لګیا دي نو دا د الیمنای کار کوي چې دا دلته کې راځي او د خپل یادونو ته اده کوي او اسٹوډنټان سره ډېر مدد کوي او دغه اړیکې دا خبرې اور اے تنان او سابقہ کم نیڈ اسٹوډنٹ
تدویس رخ بلاودل تدوی هلپ کول بس خپل خبردار چې زمون بیان کې دار چې 40 ایئر ایج کبي کرا هغه ته ممبرشن ملي منر اسلامي کالج خو په 1913 کې د دې هغه تعلیمي سفر شروع شوه دی څنګه چې د دې کالج هغه تاریخي صورتحال دی او پوزیشن دی او ډېر علیشان تاریخ دی دغه شان د دې د استلوم یو ډېر لوی تاریخي او ډېر یو زبردست علیشان تاریخ لري هر یو استل لکه دې کې مطلب دغه وخت سره چې دی نو هارډنګ استل عثمانیا هاسټل بٹلر استل چمسفورد استل اریسواډ استل مختلف دا نوی تقریبا نه هاسټل دغه وخت کې په دوه درې کال کې 1917 پورې دا جوړ شولې بلکې 1913 دا هاسټل فنکشنل شوې او تقریبا د لاسټ چې کوم سره جوړ شو په دې 1972 کې نو دا خوشحال استل دا ټول د لکان هاسټل وې چونکې دلته د فیمیل ایجوکیشن سایډ یعنی یونیورسټي نو کالج نو دا نه هاسټل وې بیا د 1992 نه پس چې زمونږ حاجی صاحب تورنګزای په نامه نوی هاسټل جوړ شو او زمونږ بیا په 2000 کې ارباب احرام هاسټل جوړ شو نو دا چې کله یونیورسٹی شولا نو بیا مونږ دا دوه هاسټلې په 1915 کې دا مونږ جنکو ته ورکړلې 16 کې ارباب احرام هاسټل او خوشحال هاسټل نو تقریبا دې دواړه هاسټلو کې اوس 600 لگ بھگ جنکې دي او دا باقی نه هاسټلې چې دي دې کې علاقان دي نو دا تقریبا 1800 علاقان دي دا سیده دي چې د ځینو خلکو دا خیال دی چې په اسلامي کالج کې کله یونیورسٹی جوړه شوه کوئی ایجوکیشن راغی نو کو ایجوکیشن خو په هر یونیورسٹی کې یوازې په اسلامي کالج کې نه دی اول خو په کار دا و چې اسلامي کالج یونیورسٹی شوی نه وي او د دې خپل حیثیت برقرار ساتلی شوی او دغه مقام ورځ په ورځ نورم په برتلی وی او بل زما تجویز دا دی چې یاره که چیرې دا یونیورسٹی کیدلی نو پکار دا ده چې اسلامي کالج یونیورسٹی بل چرته جوړه شوې وی بل ځای کې بل عمارت کې جوړه شوې وی او اسلامي کالج په خپل ځای پاتې کړی شوی وی خو به هر حال اوس چې څه شوي دي نو په هغې خو هېڅ نشو ویلی او اوس په موجوده وخت کې چونکې اسلامي کالج هم یونیورسٹی ده نو د یونیورسٹی دننه به کوئی ایجوکیشن مجبورن وي د هغې وجه دا ده چې په پېښور یونیورسٹی کې هم دی او په خوشا نورو یونیورسٹو کې هم دی او د وطن په نورو یونیورسٹو کې هم دی نو دغه که څوک داسې بد ګڼي په دې باندې نو زه وایم چې دا به د هغې زړه باسې غواړي خو دا حقیقت دا دی چې په یونیورسٹی کې به هلکان جینکۍ یو ځای خامخا سبق وایي البته دا ده چې د اسلامي کالج د هلکانو جینکو خپل یو یونیفارم دی نو هغه یونیفارم باندې چې غور وکړی شي او یونیفارم وساتلی شي د ټولو بچو نو د هغې سره نو وقار هم زیاتیږي د هغې سره په بچو کې ډسپلن هم راځي او پیژنګلی هم کیږي نن سبا خو حالات هم داسې دي چې د یونیفارم بچی چې دی او یا کارډ نه بغیر بچی چې دی نو هغه خو خپل یونیورسٹی ته هم نشي تللی نو د دې وجې نه د یونیفارم د ډسپلن سره سره نور هم ډېرې فائدې دي او په اسلامي کالج کې بلکې زمونږ د اسلامي کالج په اثر کې گورنر صاحب تیر ورځو کې اعلان کړی و چې ټولو یونیورسٹو کې به یونیفارم چلیږي نو تاسو اندازه وکړئ چې اسلامي کالج د څومره ذهینو خلکو پیداوار دی څومره ذهینو خلکو د یونیفارم او د دې دا رنگ روغن جوړ کړی دی سر صاحب دا راته ووایه چې په اسلامي کالج کې اوس نوي بلډنګونو باندې کار روانې څه کمپلیټ شوي دي او څه د تعمیر د مرحلې نه تیریږي د دې څه ضرورت پیښ شولو یا آیا دا د یونیورسټۍ د وجې او که نه د دې نور ضرورت وو دا څه چللی چې دا کالج سنتیره کې جوړ شوی دی او وخت کې 23 تنان 23 په دې اړه اصل کې لس تنانو کو شو ها دا و 23 تنان خو تاسو د بلډنګ ته ګوره چې دا څو تنان باندې څومره غټ دا چې سٹارټ شو دا کالج اپګریډیشن هم الیمینای کړی دی علیمه جان اورکزئی هغه گورنر هغه ډېر زیات انټرسټ رکھی اوس هم راځي کله چې دغه انول جلی میټنګ وو او په سټیج ادرېدو مسلم مشوره کړې وه اعلان وکړي دا به اپګریډ کا اپګریډ شو دا ٹو ڈگری سٹیٹس الحمد للہ تا 95 سال پس دے دا یو ځوان الیمینای جی ادې ممبر دی چې دا کالج اپریټ د دې بچی د دې بچی بچی یونیورسټی شي وي چې دا بدر اب د یونیورسټی دی بدر اب د کالج دی نو دا وشو او دې وخت تقریبا چې د 12000 زیات تلانو وکړي ولې دا خر د تراجی انټرست کی ځامن دا ولې ها 12000 تلانو په کم دی کې ځای او کوم جی بالکل هغه لپاره نو دا لمنه اپریشن وکړو دیسره بچاو دا تاسو وزارت کومه چا به دا اسلامي کالج یونیورسٹی چا به دا اسلامي چارټر یونیورسٹی دا دیسره یونیورسٹی ذکر نشته
ایکٹ کے دے بارے منڈے اسٹرگل کرو چاہے اسلامیہ کالج تاریخی نم خراب نشی دا صرف اسلامیہ کالج پیشاور کسوکوی دا زان ہوئی اسلامیہ کالج یونیورسٹی خدا کا نا جی ددی وضاحت کیجیے لگا سر آباد یونیورسٹی وایو کہ نہ بوایو دا اسلامیہ کالج پیشاور دے ڈگری اوارڈ وہ طبی رشے وہ قاضو کی رشتہ استاف پر ڈگری نہیں لکھی اسلامیہ کالج پیشاور لکھی سگا چھ سگا چھ امپیریل کالج آف انجینئرنگ لنڈن کرے ہر پی جی گانے کے لنڈن اسکول آف اکنامکس اسکول لے ددے تاریخی نم آخر اسلامیہ کالج پیشاور ان شاء اللہ دغه ستاسو را کوشش روان یو نو د دې هغه دغه بم مغه سی بوي د دې بلډینګونو پیسې 1 ارب 5 کروڑ دا ملي ملای روړي هاي ډیر بیا چومټي ډیر بیا دونه پیسې چرالي 4 ارب روپے هغه ملي ملای کړي بنده وسه والي وا دا دې کې دې ملای پورا لاس دې جی د دې پاک پرډیشن کې جی یعنی صاحب آزاد القیوم کالج جوړ کړو ایک ارب جان وزیدا یونیورسٹی اپریٹ کړی ډیر دا غره شکر گزار دا ټول ملای او شاہ فرمان صاحب ډیر ٹرسٹ رکھنی مامو جان سے جنگ امید ملا جی چیف منسٹر دے وقت جسٹ چیف جسٹس آف دی ہائی کورٹ امید ملا جی داغا نمک مل جائے ہستے چیز صدر صاحب نو ان شاء اللہ دی بار ڈیر داغا بانی پمینا محبت بانی با ددی ادارے د بحالے او ددی د تحفظ پارا ہم داغا خدمات ترسرا کئی قدر منو د صدر صاحب سر دمگا د خبرو سلسلہ ہو منگا داغا سی جاری ساتوں ہو ازو یا وڑی دمی طرف تھا بیاستہ سو پر خدمت کی حاضری ہو سر صاحب اس دن دا یو تپوس کوم چې تاسو هم ماشاء الله ډیره ښه کارکردګي روانه ده او د سټوډنټانو په دې کې ډیره حوصله افزایي کیږي کنه جی او غټ وجه ستاسو دا چې موږ د دې هغه دغه چیرې خلکو ته ښکار کو د دې تاریخ او د دې او د خلک راغونکو چې کم د دې نه فارغ او تحصیل شي وي دي دا ته چې د دې دا دومره لوی بجټ چې د اخراجات یې دا رقم طرف نه پوره کیږي دا ګورنمنټ کې کنه دا شخصي تور باندې دا خو ټوکې دا خو سرکاري کالج دی کړه اوس دې وخت کې دا په سنتری کې جوړ شوی دا کالج سنتری کې دا جی بنیاد او په سنتری کې دا اکتوبر کې 1 اکتوبر سنتری سٹارٹ شوی جی نو آ خدا وو گورنمنٹ کالج اسلامیہ کالج پیشاور جی گورنمنٹ کالج دا دې خلکو ډېر زیات ڈونیشن ورکړي ډېر پراپرٹی ورکړي 50,000 کې ځین تقریبا 1300 جرب پکا هغه ستار بون روپو دا هغه دې یو عبدالقادر خان نوم ورکړي 50,000 کې څنګه مارکیټونه دي داس پہ خور کے خیبر بازار کے خیبر بازار اسلامیہ کالج نو اور بدا دغه دغه دې دا سکول هم دې کنه نمبر 3 سکول کنه غوس دغه اخبار دغه غوس وو دغه ته بارش وی دی اول چې هغه په چوکي اب اخ وای او ادارا نو هغه دور جات اجمعہ سفر دی اجمعہ ته مکه شه دې نو اسلامیہ سکول وو کنه بالکل اور بدا کو چې د دې نه دونا ڈونر دی چې هغه چې کو دې قربانی او ستر کړی وا زبر دونا چې دا چار دی خو زوا دا خیر اللہ خان دا تبرو اگے خپل کالی خرچ کړ او دې کې واچو پیسې جی ٹھیک دی خبر اره جی ډیر خبر اره ځکه چې دا زنانه چې دا اغه د خپل کالی کالی زنانه چې ته خرڅی کنه دا خپل خایز وي خو دا یو ست کې جاریه ده تعلیم دا ته اوس پورې به دا غل او سونه چې دل کې اغه دغه کی کنه د کړه کی دا باغی ته رسیږي جی بلکې دا مو دا سه الیمینای شته جی چې ماته دې نوم بنا لے اوی دونه پټ پټ دل کا سره مدد کړي کنه ما ته پتا لږه دا یو دی مرګری صفات شو تل تفا او پس 58 کې دا غو دوه لک درې رکان هغه وخت به می بیس کې لګیو او دا فرست نوال تر کالج پورې ټول پیسې خو ما بچاتې خینا بس دا دا غو سرکار او از به دا کو چې دې خو پیسې بجټ ګور نو بیا غینا پس دا پیسې نو شي جوړ شو مکه وزیره پراپرټیز موار سے کټ ایجوکیشن او دے بیا بورڈ آف ٹرسٹ بھی اٹھی ہوتی ہے بورڈ آف ٹرسٹ جوڑ شو بیا دا کل دا سر 50 کی نوشی جوڑ شو تر کال جا تھا وڑ پیشہ دوست تھا دے پراپرٹی بیا اگوی لیک بال کو اگے بیسا کو تھا کو پدی کیمپس بانی دے سلام کال 2050 کا نازم کر بلے 52 کا نال جی چے پارے کے 900 مزرا دے سلام کال سر 722 دا پیشہ نوشی سر 224 دا جیر نوشی سر او سو کنل کې چی سره خود دې ټول آمدان یا کم دغه راځي ټول اسلامي کالج نه کله جی تقسیمي تقسیم تقسیم دا سره چې د اسلامي کالج سره بدل است نشتا ولې پس 22 کې دار باندې چې دغه باندې 600 او سره پاس کنه ابل ټول دا دې دا بلډینګونه دي اب مارکیټونه شو جی
داسې نو داسې پراپرټی را دی چې هغه اسلامیہ کالج سره او یونې کالج سره په قبضه کې ده او بکر اسلامیہ کالج ده مونږ سره ټول رینوی کارډ مونږ سره کاغذونه مونږ سره او بس خو آج چونکې یونیورسٹی وه نو هغوی سره نظامی وه نو هغوی سره پاتې شوې دي که نه اسلامیہ کالج کو پخپر یو تاریخی درسگاہ دا او بلکہ زمگ دا دی خیبر پختونخوا یو ډیر لوی درسگاہ دا پہچان دی شناخت دی او ډیر تاسو پخپل په خبرو کې وای چې ډیر لوی خلک دي ستاسو کم دور ستاسو کم بیج چې تاسو د لګي سټوډنټ وای زه د لګي په 61 ګرال انټر شوم او پنسل پر یو ما او درې کال دی هارډینګ کاسل کوم دا سینیئر سنتیره کې جوړ شو ډون دا زور سره دی او یو کال نیم دا سې سپ ټریبل سره کې ورو هارډینګ کې او دا هارډینګ دا ډېر شرف حاصل دی دلته کې ډېر دا سیاستداران تیر شوي چې دا د خیبرونو ډېر تاریخي دی آر هارډینګ وو پاتې شوي دی وکړې زموږ سروتان تیر شوي دی مې نه او تقریبا درې بګې مې دا هارډینګ یو یو چې دا بهر دی نو هر مې دا کو چې زه ایک حاصل کړه ولوم دلته کې 65 پورې وم او د دې کالج کومه مزه وکړه اوس هم دا هغه بل شهادت راته مې چې هغه زیات کړم ځکه زه هر ځای د ما ټول جاکې دا آواز دی چې وانس اسلامي از آلو اسلامي او اسلامینز آر دی بیسټ ان دی ورلډ که څوک هر څه وي ولې ما زه به بار بل کې وم هلته ما بس یو هندو راغی نو ما ویل دا خو د بیسټ نه راغلی څه مسله پیدا نه شي زه هلته هوټل کې وم نو هغه تپوس کو کو جل سو پیخور شتار زو چاو خون چراغ نغو پختو وی اغا پبنو کی پیدا شو بن نے میٹرک کرو جی ایتھی ڈڈ گریجویشن چکد بیا سنا کاج نو کلا واہ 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 نغا چلا گنو چے را گدا ما بن سلام وا چے السلام علیکم نما بن بر وعلیکم السلام ما تا وعلیکم السلام جی خپنه شیار زه به تاسو سره کوم هغه خیر په پښتو کې ډېر وړه خبره مو کړې صدا زه ما ته چا وی دي چې دلته څوک اسلام نه کوي ولاشتا مې زم کړه وې زم اسلام نه ایم کړه یا ما پکې په 44 ما ته یاد کړ هاه تاسو نه ډیر سینیئر وکړه 44 هغه په خواري ټی وی بیس کې افسر ها نو زه مې چې کوم ځای پروګرام وکړه نو موږ باندې وتلو هغه ټول پښتو وتلا نو چې کله باندې کې پروګرام ختم شو ما به واز خوشستانه کالج مغه وای زنده باد نو هغه تور ری په ونس د دې سوی کنه نو ما ته به هغه بچو وله سلام کالج هغه به ټوکړې ما به کې نو ما ته ارسې مې رکړه وای بندو خو کالج مې نه کړ د پیښور صدر نه مغرب طرف ته په جمرود روډ تاکال پلوسه او خوش از مکه باندې د خلیلو جایداد د درالعلوم اسلامیه په نوم یو تاریخي تعلیمی اداري بنیاد صاحبزاده عبدالقیوم خان او سر جارج روسکیپل کې خود چې وروسته ورته د اسلامیه کالج نوم ورکړی شو دا د کال 1911 زمانه وه او په کال 1913 کې د دې ادارې نوم په نقشه راغلو د دې ځای په هکله د اثار قدیمه د ماهرینو وینا ده چې د نن نه تقریبا 1300 کاله اګاهو دلته د بود مت د تعلیماتو خانقاه موجوده وه نو دا خطه د پخوانه د زده کړې مسکن را روانو دا شان د اسلامیه کالج دننه په کال 1922 کې د خیبر یونین هال بنیاد کیښی دی شو چې په کال 1926 کې د تکمیل مرحلې ته ورسید په دې حال کې د اسلامیه کالج طالب علمانو زړه پورې تقریر مقابلې او تھیټر وړاندې کړل چې بنیادي مقصد یې د دې ځای خلکو کې تعلیمي شعور بیدارول او د تحریکی ازادۍ مبارزه نوره فعالول وو خیبر یونین رستو یو شمیر ملکی او غیر ملکی مخورین خلکو ته ټول عمری ازادي ممبرشپ هم ورکړل په دې کې سر میا محمد شفیع صاحبزاده عبدالقیوم خان سر شجاع الملک محتر چترال شاہ ولی خان اعظم جا شہزادہ حیدرآباد دکن اولف گریپ قائد اعظم محمد علی جناح جواہر لال نہرو مہاتما گاندھی محمد نصیر الملک مولانا عبدالکلام آزاد فاطمہ جناح او داسی نور ڈیر دران شخصیت شامل دی دا خیبر یونین ہال مقصد خصوصی دادے چپکال 1922 کے دا خیبر یونین پرانست وشوا پاغ وقت دا حال نو او د خیبر یونین مقصد داو چې دا طالب علمان چې دی چې دوی د استادانو د مخ هم او د ملګرو د مخ هم خپل خبره خ ډاډه وکړي شي نو دلته به په مختلفو معاملاتو په مختلفو خبرو به ډیبیټس کېدل دا غي سره به ډرامې کېدی
دې چې کم کردار د اسلامي کالج سټوډنټانو د ازادۍ په تحریک کې ادا کړی دی، د فرنګیانو په ځغلولو کې ادا کړی دی، په خلکو کې د بیداری راوستلو دپاره چې غلامي بد شی دی، ازادي ښه شی دی، نو د اسلامي کالج سټوډنټانو د دغه ډرامو او د دغه تقریرونو په ذریعه باندې پای کې ډېر لوی کردار ادا کړی دی. بل دا ده چې د اسلامي کالج دننه چې کم سټوډنټانو سیدل نو هغوی به ډوډۍ هم په ډسپلن خوري. د اسلامي کالج دا طریقه ده چې ډوډۍ مونز عرصه تګ راتګ ټول چې دی پایي کې هم یوه طریقه ده او خاص انداز دی پایي بزي په یونیفارم کې به ډوډۍ خوري، په یونیفارم کې به کارونه کوي. نو د اسلامي کالج د ننه دغه خاصیتونه چې دي دا د خیبر یونین په وجه راغلي دي. خیبر یونین چې دی دې کې به هغه سټوډنټ د دې صدر جوړېدی شو چې هغه به ښه تقریر کولی شو، هغه به هوښیار او به قابل و، هغه به اعتماد زیات و. نو په دې کې تاسو یقین وکړئ چې زمونږ غټ غټ شخصیتونه چې دي نو د خیبر یونین صدران پاتې شوي دي. په هغې کې زمونږ د صوبې دوه درې چیف سیکریټریان چې دي، اعظم خان صاحب او عبدالله صاحب او دغسې هاشم بابر صاحب او فیاض احمد خان صاحب، دا د خیبر یونین صدران پاتې شوي دي، مسعود کوثر صاحب. نو دا هغه خلک چې دوی په اسلامي کالج کې دننه یو په خلکو کې یو مثبت انقلاب راوستو. دوی به خپله خبره ډاډه کوله او خلکو ته به د خبرې کولو موقع ورکوله او د استاد احترام به په خپل ځای و، خو د هغې نه پس د خپلې خبرې کولو پوره پوره حوصله او پوره پوره موقع به ده ته ورکوله کېده. نو د خیبر یونین حال چې دی دا په کال 1922 کې بیا جوړ شو او په دې کې همدغه لړۍ روانه وه. تاسو که وګورئ د خیبر یونین دننه که څوک ښه قاري، که ښه ناتخوانی، که ښه اداکاري، که ښه ګلوکاري، په هغه کې چې کم خاصیت موجودی چې کم په کلاس کې نه څرګندیږي نو هغه بیا په حال کې ښکاره شي او د دغې په برکت باندې د دې ځای نه ډېر لوی لوی شخصیتونه وتي دي. ډېر لوی لوی شاعران، ډېر لوی لوی اداکاران، ډېر لوی لوی فنکاران، ډېر لوی لوی مقررین، او هغوی نه یوازې په پاکستان ځان منلی دی، هغوی په خواوشه نورو هیوادونو بلکې په ټوله نړۍ یې ځان منلی دی. یار آسٹرلی خو مونږ زموږ د څنګه چې د تاسو مو چې تاریخي حیثیت لري د ادارانو دغه شان د دې د آسٹرلو صورت حال مونږ ډېر یو منفرد ساتلی دی. زموږ د آسٹرلو کوشش دا دی چې دا ډېر نیټ او کلین صفا ستھری د دې یو خپل روټین دی، او مطلب مونږ سار وختي لکه 8 بجې پورې دا ټولې صفیان مپیان د مونږ نه پس چې دی سار مونږ نه دار څه د سټوډنټس د دې واش رومز د هغې کامن روم ډایننګ هال رومز وغیرہ ټول صاف ستھری او سار مونږ دی 8 بجې کلاسونو ته بسو گیټونه بند کړو، بیا 12 بجې دی ته گیټونه کھولاویږي واپس دی لنچ لا. دغه شان زمونږ پراپر سټډی اوورز دی هغه د ماسوتن مونځ نه 30 منټس فوراً بعد ټول د کالج د آسٹرلو گیټونه بند شي، بیا مونږ بار دنه څوک پرېږدو نه، او دا سټاف چلته کې د سپیس صورت حال یا د سټوډنټس د کیری نو هغې ته وارډن هلته اویلیبل هلته هیډ بیری یي. دغه شان ته ورسره سروینګ سټاف دی د هر آسٹرل یو سټی پی پای کې مانیټرز ډېره هم رولی. نو د سپایې خیال چې دغه سټاف ساتي، د ډسپلن خیال چې دغه واردنس دي ورسره مانیټرز دي هغې دا خیال ساتي. نو آسٹرلیا خو بې شکه ډېر زیاتې زړې شوي دي، ځکه د دا سټاف چې کم دی نو د دې کې لکه پخوانی خخته خو مضبوطه خخته هغې سره داسې دغه وخت چونه خاوره دغه ټایپ چې دی بوس دا ټایپ سیزونه پکې استعمال شوي دي. نو هغې سره مونږ لګیا یو کال په کال د یو آسٹرل رینوویشن کوو، او اوس چې دی په 2016 کې دی یو غټ میگا پروجیکټ راغلی دی د کنزرویشن. نغ به انشاءالله د آسٹرلیا به اگزیکټلی خپل اوریجنل فارم ته هم سونر انشاءالله هغې فارم ته به راشي. او دې سره سره مونږ چې کوم د دې واش رومز دي یا کچنز دي د هغې مونږ لکه د اپګریډیشن سکیم سي دي پلانز هغه لګیا دي، په هغې کار روان دی. اسلامی کالج چې کنه دی په تحریک پاکستان لپاره او د پاکستان لپاره لیډرشپ ورکړی دی. نو زم یو لیډر جوړېدل غواړم، ځکه د اسلامي کالج ته راغلم. بل دا یو هسټوریک بیکګراوند هم لري، او بل د اسلامي کالج ته چې دی کنه نو غازی اعظم محمد علی جناح خپل چې کوم اساساتو هغې هم ورکړی، دا یو هسټوریکل بیکګراوند لري. دې وجه د اسلامي کالج ته راغلم او دلته بل زه ډېر ښه محسوسوم، ځکه دلته اسلامي کالج کې کو کریکولم اکټیویټیز هم کیږي، او بل په یونین حال کې او په دلته بارګراوند کې چې کوم کو کریکولم اکټیویټیز کیږي پای کې مونږ اسال یو زموږ چې کوم هم نصابي سرګرمیانو سره سره نصابي سرګرمیان هم کیږي. یار تعلیمی سیشن چې کنه 2008 نه بعد چې نو کله چې دا یونیورسٹی شو نو دې سره چې تعلیمی سیشن لګو
خراب شوی دی بل دلته کوم بی سیستم دی کنه نو اغم اغه شان سټانډرډ نلی ریسینګ چي دا پیښور یونیورسيټي لري خو البته دی کوم ای پی سی سټوډنټس دی کنه نو اغه عمره لا چې څنګه دی مخک سټانډرډ او ما شان سټانډرډ لا بحال دی خو چې اوس کم چې سینیئر کم پروفیسرز دی اغه کله بی سیستم له دی ورکول شروع کړل او صرف وزیټر ټیچرز ای پی سی لیول کړل نو دی سټانډرډ هم دی خراب کړی دی دوه تعلیمي سیشن چې کله چلی کنه نو هغه سره چلی نو په بل باندې ډیر غټه صرف روزي مخک 2000 نه مخک چې کله دا کالج نو دلته به کم پروفیسرانو یا به کم ٹیچنگ اسٹاف ہو کنا ہائی کوالیفائڈ نہ اے پی سی سر ہونا چاہیے اے پی سی دی زینا کرنا وہاں مہی پہ ایٹا کی یا پہ کیم سی کی پہا نسٹ کے ابھی ہاں مہی ایڈمیشن ہوتا ملا ہوئے تو چونکہ اس دلا وزٹنگ ٹیچرز ورکی نہ آگا شان آؤٹ پٹ ویلے نہ ورکی کم جو اسٹوڈنٹس ہیں زه عائشہ سمرین د مالکان تعلق لرم او د پولیټیکل ساينس ډپارټمنټ سټوډنټ یم او د اسلامي کالج ډیر زیات نوم دی په هر ځای کې د دې لوی هیستوري دا ټول ته معلومه ده او د ډېر ډېر نوم دی لری لری پورې او زما سره نور زیاتم آپشنز وو چې زه هلته کې ایڈمیشن وکم خو د اسلامي کالج زما خوښ وو او دلته کې د ټول ټیچرز ټول سټاف ممبرز او د دې سټوډنټس په میرټ باندې راغلي دي او ډېر زیات ښه ټیچرز دي او ډېر زیات کوآپریټیو دي او موږ ته ډېر زیات زده کړه لارسه فائدہ خدا غدا چې مطلب سده سے میر سٹوڈنٹس دغه سره جن کو زیات نالج وی کنا غو کلاس کې ڈسکشن کیږي تا ټیچر سره ڈسکشن کوي نو کافی ډیر سته مونږ ایز د کوچ مونږ هغه ټیچر زنه شو ایز د کولې جی او لکه مطلب کلاس پریزنٹیشنز کی سا اخلی نو یو ټاپک داسې طریقه باندې ایکسپلین کی چې مطلب ټیچر نه مونږ شو ایز د کول لغې نه مخه ایز د کو او بد په طریقه داسې مې چې مطلب ایزی نه ورسه کلاس کی او لکه مطلب سدا سے نور طریقه باندې کنا لکه زه یم چې خزیات دی خزیات دی زه پولیټیکل ساينس سټوډنټ یم د دې زیات تعلق مطلب سی ایس ایس سره دی او مطلب زموږ زیات تیاری کوم باندې سی ایس ایس وغیرہ کیږي نو زه یم چې د دې زینه پولیټیکل ساينس نو کبه نه پس ان شاء الله سی ایس ایس تیاری اسلامیہ کالج پیښور د شورونا تر دې دمه تعلیمی میدان کې زلنده کارګردګي خودلې ده نن که د پیښور یونیورسيټي زری یونیورسيټي خیبر میډیکل کالج جنا کالج قائد اعظم کالج آف کامرس کالج آف هوم اکنامکس لا کالج او پاکستان فارس انسټیټیوټ ډیری لوی او د تحقیق وړ ادارې دي نو دا هم د اسلامیہ کالج له وجې قائم کړی شوی دي کوم چې د دې په طلبه یو غټ احسان دی دا اداره صرف د 25 طالب علمانو نه شروع کړی شوی و ولې دا وخت د دې پوره کمپاؤنډ نه په زرګونو طلبه هر کال فارغیږي او د ژوند په عملی میدان کې خپل خپلو شبو کې د خپل ذهانت کارنامې دنیا ته وړاندې کوي د دې تاریخي ادارې تاریخي عمارت هم د فنی تعمیر اعلی نمونه ده هم دغه وجه ده چې د اسلامي کالج د عمارت عکس د 100 روپو په نوټ تر ډیری مودې پورې پاتې شوی ولې د دې ادارې سلکلن دور مکمل دو نه پس د 100 روپو په نوټ هم د دین عکس جاری کړی شو کال 2000 کې اسلامي کالج الومینای اسوسییشن قائم کړی شو او د دې صوبې پخوانی گورنر خوشید علی خان د دې ډومبه بانی صدر منتخب کړی شو د دې اسوسییشن بنیادی مقصد د ادارې تاریخ او محکمتیا ته وده ورکولو سره سره د دې ادارې نوموړي شخصیت مختار اوستل دي اسلامي کالج او یونیورسيټي یوازې یو تعلیمی اداره نه ده بلکې دا د یو تاریخ او تهذیب نوم هم دي ځکه چې دې ادارې یوازې تعلیم یافته طبقه نه دروځه ولی بلکې د دې خلکو ته تهذیب او د ژوند تو طریقې هم خو دلی دي جی قدر منو په پروګرام کې ځل بیا خر کله د اسلامي کالج یونیورسيټي په تاریخ باندې مونږ د خبرو سلسله جاری ساتو دا وخت مو سره د اسلامي کالج یونیورسيټي د اردو ډپارټمنټ پروفیسر ڈاکٹر جان زیب شبو سے موجود دے دی نبا د دے ادارے پر تاریخی پس منظر بانے تپوس پختہ نہ کہو چھ دے ادارے تر اوسا پورے کم آغا شخصیات دل کی زیگا وہ لی دی اور دے دل کی دے تعلیمی میدان کی کم خدمات ترسرہ کری دی پدی بانے بدی نظر رکھ لوں جی السلام علیکم ڈمبے خو جوہر شاہ صاحب زستا ستا پدے خپل ادارہ کے دے تاریخی ادارہ کے ہر کلے وائم استڑی مچے پخیر را لے کمی پوری جستا سود سوال تعلق دے نو زب در تا کم کم نو مخلم کتا سو دا پاکستان نہ بلکہ کبارم تاسو لاڑ شے نو تاسو تا پا ہر زی کے پا خزی کے پا ہر زی کے او پا خزی کے تاسو تا اسلامیہ کالج طالب علمان ملاوی گی اسلامیان بدر تا ملاوی گی نو ډیر غټ غټ خلک دی زی ګولی دی نو زبردست سونو مونږه خلم ډیر زیات دی نو ډیر زیات اسلامي کالج وادا سي اداره دا چې څنګه به تاسو ته پتی چې قائد اعظم دلته درې ځل راغلی دی
او قائد اعظم د دې د اهمیت تاسو اندازه د دینه لګول شي چې قائد اعظم د خپل د جیدا درم ایسا اسلامي کالج ته ورکړی دا نو دا په اسلامي کالج باندې بلکې زوی ما چې د دې سیمې چې څومره پښتانه دي په غوي باندې د قائد اعظم محمد علي جناح دا یو ډېر غټ احسان دی نو دغه شیزونه د غوي هغه هلې زلې وي او بدلته چې کوم دغه نو لکه زخه پخپل د یو استاد په حیثیت باندې چې چرته هم کم ډپارټمنټ ته هم لاړ شمانو الته په خو عہدو باندې زمونږ شاګردان زمونږ سټوډنټان الته موجودی نو یقینا چې ډیر زیات مونږ خوشحالي ګو نو نمونه به درته سو اخلم ډیر زیات دي تاسو د اسلامي کالج د نمونه د دغه شخصیتو په باره کې خبره تر وکړه تاسو نه به شعور صاحب دا تاسو کما چې دا په 2008 کې بیا یونیورسيټي شوله د اسلامي کالج خو خپل یو تشخص دغه شته تاریخ شته خو یونیورسيټي شو د سره څه فائدو شوله یې خپل تاریخ او ماغه لکه دا یو بل یونیورسيټي هغه د پنوم باندې کریټ شوی وي او د دې خپل تاریخ په خپل ځای پاتې شوی وي نو څنګه به یره چې زمانہ زما د ذاتی خیال ته پوسو کې چې ز په خپل دې باره کې څه سوچ کوم نو زما په خیال د یونیورسيټي نو جوړېدل پکار د دې چې کوم د کالج حیثیت واغه برقرار ساتل پکارو یونیورسيټي کې بیډ نور ډیر زیات مسایلی دلته زمونږ تاسو ته پته ده چې د پورا صوبې کریم سټوډنټس چې کوم دي هغه په فرسٹ ایئر کې دلته راشي لاسټ ایئر هم دې کال زمونږ د فرسٹ ایئر میرټ چې کوم هغه 1070 په 1100 کې نو دا بالکل کریم سټوډنټس مونږ ته په فرسٹ ایئر کې راشي بیا لکه یونیورسيټي شوا یونیورسيټي کې به دغه میرټ دلته نشته لکه میرټ به ایون لکه د پیخور یونیورسيټي نه زمونږ میرټ لګونه لاندې دي نو یونیورسيټي په کارو چې جوړه شوې وي زمونږ د اسلامي کالج نور هم ډېر جایدادونه شته څنګه تاسو په 450 کې شته په 100 ټوپې کې شته نو په کار دا و چې د بلډینګ هلته جوړ شوی وي یو ځان ته یونیورسيټي وي ټیک د اسلامي کالج په نوم باندې د اسلامي کالج یونیورسيټي وي نو زه خو بذات خود د دې په حق کې نومه نه یم خو بهرحال اوس یونیورسيټي جوړه شوه اوس یو حقیقت دی ریالټي ده نو په کار دا ده چې اوس مونږ دغه طرف ته هم توجه ورکو نو اوس لکه هلې ځلې دلته اوس هر قسمه روانې دي سټوډنټان دي مخکې بل ته صرف هلکانو اوس زمونږ بچې هم دلته شته یعنی فیمیل سټوډنټان هم موجودې دي داسې په سټاف کې مونږ سره اوس فیمیل سټاف هم شته مخکې دا سلسله نه وي نو بس یو سلسله ده اوس خو دي بالکل ظاهره ده چې مخکې کالجو کالج کې صرف هغه میلو نو تعداد کم اوس یونیورسيټي شوه یو هغه تعداد زیات شو بل دا چې ورسره کو ایجوکیشن سیستم شروع شلو هغه سره یو په ډبل شلو نو دغه سره لکه په تعلیمي میدان لکه دغه ما چې د کو ایجوکیشن سره خوالي رالو که بدوالي رالو یره زه خدای نشم ویل چې خوالي رالو یا بدوالي رالو لکه دې باره کې زه سن نشم ویل خو زه ما چې د کالج حیثیت متاثر کړی دی هغه کې د کو ایجوکیشن دراتلو یا د نه راتلو څه خبرې نشته خو زمونږ چې کوم هغه کریم سټوډنټس وو هغه لکه زما خپل خیال دا دی زما خیال سره اختلاف هم کېدای شي خو هغه متاثر شوی دی جورشا صاحب د دې تاریخي حیثیت یا د دې چې کوم اهمیت ته دغه اندازه بزته ته یو وړغونی کیسو کما چې مونږ دلته سټوډنټان بوتریو اسلام آباد ته پرنسټن یونیورسيټي کې الته د ډراما کمپټیشن وو نو پاری کې جمال شاه چې ډیر ستر اداکار دی هنرمند دی هغه پاغی کې په ججانو کې موجود وو نو زمونږ ډرامې پاغی کې په پورا پاکستان کې دویم پوزیشن اخسته وو نو چې کله مونږ سټیج ترالو جمال شاه چې کله سټیج ترالو او خپل خبرې کولې نو هغه ویل یاره زه خو چې چرتم لاړ شم نو خلک ما ته وچی یاره ما سره یو لکه ما ته ریکوست کی چې یو تصویر لکه ما سره وباسه خو زه نه نه اسلامي کالج د طالب علمانو ته او د پروفیسر صاحب شو سره غلې دوی ته ریکوست کوم چې را ما سره یو تصویر وباسه نو زه ډېر خوشاله شم زما په خیل دا ډېر غټه خبره ده اسلامي کالج د پر بسم الله الرحمن الرحیم اسلامي کالج چې کوم دی کنه دا په تاریخ کې یو ځان لا ځانګړې مقام لري او د دې قوم لا ډېر خخ لیډرز ورکړي دي داسې سپورت میدان کې دی خو سپورت میدان ورکړي دي بیروکریسی ماشاء الله دی ډیر خسته بیروکریسی دی د قوم تور کړی دا او دین علاوه ار پیل د چکم دی ډیر قیمتي او ډیر تګنه خلک ور کړی دي نو بس دغه کشو شو چې دی مطلب زرا دا اٹیک لمه او دی انسټیټ رالم زما ایمز چکم دی کنه د قوم خدمت کول دي او مونږ چیر کس تعلیم کوي کنه د قوم د خدمت لپاره او د معاشري د تاسې تعمیر لپاره
نو بس دغه ایم زما چې زما خلال شما بیوروکراسي ته داسې یو پولیټکس ته او د قوم خدمت وکم دا زما ایم. جی سر جی قدرمنو د خبرو سلسله جاری ساتو. دا وخت موږ سره د اسلامیه کالج یونیورسټۍ څو طالب علمان موجود دي. دی نه به دا تپوس کوو چې دی دلته کې د کم ځینه راغلي دي او د اسلامیه کالج هغه کم کاشش وو چې دی د دې لوی لرې علاقې نه دلته په راتلو باندې مجبوره کړو. دا وخت موږ سره فیضا علي یو طالب علم لار. دی نه به دا تپوس کوو، دا د انګلیش ډپارټمنټ سټوډنټه ده او دا تپوس یې نه کوو چې دا د کم ځای ده او د کم ځینه راغلي او دلته کې د کم ایم لاندې راغلي. جی السلام علیکم، زما نوم فیضا علي دی اور زه د سوابه نه راغلی یم اور ایم سم دا هو چې د دې ټیچرز نه آلریډي دومره امپرس هم، مطلب دا هغه ځای دی چې دلته کې تاسو فریش راشي نو تاسو یو پیراګراف انګلیش کې نشي لیکلی شي اور چې دلته تاسو اوس تاسو ای سی ایس ایس اگزامس چې هغه پاس کړي نو دا ټول نه مخکې مطلب یو غټ موټیویشن خدا شي د تاسو لپاره. دا راته وایي فیضا علي چې تاسو ته چې دا موټیویشن کړی چې اسلامیه کالج ته بځي کنه دا تا په خپل سرچ کړی چې سټوډنټانو کې تا ذکر کړی چې زه به هلته کې زما نه. جی بیسیکلی ما چې کوم ایف ایس سی دی هغه ما د اسلامیه نه کړی کنه نو دا ټیچرز آلریډي موږ سره مطلب او کنه نو هغه نه زه دومره امپرس ما چې مطلب یونیورسټي وي نو هغه اسلامیه وي، مطلب دلته کې ستاسو فیوچر سیکیور دی. او دا راته وایي چې دا اوس دغه اسلامیه کالج یونیورسټي ده کنه دلته کې کو ایجوکیشن دلته کده هغه د فرسٹ ایئر نه شروع کیږي کنه نو دا کو ایجوکیشن باندې اثر خو نه دی پریوتی نه. جی د دې چې کوم دا اسلامیه فار ګرلز ان دا الګ برانچ دی اور فار بوایز دلته دی اور یونیورسټي بیا کو ایجوکیشن دی اور مطلب کې کو ایجوکیشن دا سې دی چې الته کې تاسو کانفیډنس ملو شي، مطلب یو سپیسیفک جنډر ته برنه بلکې ټول یو ځای ویني خو کانفیډنس وی یو بل سره تاسو خو مطلب تعلق ساتل شي. او دلته دا تعلیمی سرگرمی چی دی هغه څنګه دي د نورو کالجونو په نسبت باندې بهترې دي کنه؟ ډیر خدي، مطلب تاسو وګورئ ټیچرز ډیر زیات تاسو باندې ټیچرز خپل هارد ورک ډیر زیات او هغه رزلټ هغه مخ شاته چې ګم دا کی نو دا هغه رزلټ دا وی چې سټوډنټس بیا خپل ډیگری واخلي خزیونو کې جابز ورته ملو شي نو ٹیچرس خو ډیر زیات محنت کی په سټوډنټس باندې هر لحاظ سره. جی قدر منو دغه و زمونږ نننی پروگرام چې پکې مو د دې پیښور د لوی تاریخي ترسګه اسلامیه کالج لنډ شان تاریخ تاسو په خدمت کې پیښ کړلو. دا لوی تاریخي اداره چې دا د پکم سن کې بنیاد کې خوده شو او بیا تر دې دمه پورې دې کم اچیومنټ کو کم خدمات تر سره کړل دا ټول زمونږ د دې پروګرام نچوړ او مقصد وو. همدغه سره زمونږ د پروګرام وخت سر ته رسی، همدې سره د نه د پروګرام قربا جوشه رخصت اخلي. اجازه غواړو د الله پامان، وختونه مو په خیر.